او دا حدیث کی بالکل شتا یو لیش زمک حدیث پاک کی راضی کچا پردیونی ولا یو لیش بالکل حدیث کشتا دا بخاری شریف حدیث تی دا قیامت پر از با دا لیش زمک تر اوم زمک پور اللہ را دا پر غاڑا کی ورواچه دا دیر لوی گناه دا پردی زمک نیول او قبضه کول دنیا کی خوبا دیتا پیدا والی و آخیرت کی بسکے دیر زیادت سخت گناه دا دیر زیادت کچا سرم پردی زمک وی ورطلی پریدی دا جنازی منز پا جہر جیز دیو کنا نا دا جنازی منز با بالکل پٹ کئی من خوبیا دیکھے دا امامانو پا منز کسی لگ دیر اختلاف شتا خود من دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پا مذہب دا جنازی منز سلور تکبیر دی یا نیت تے اول بنیتو کی او دا غینا پس با بیا تکبیر با ہوئے بیا با سانا ہوئے دا سانانا پس بیا بل تکبیر رو ہوئے بیا پا نبی علیہ السلام درود شریف ہوئے دا غینا پس بل تکبیر با ہوئے او غا دعا با ہوئے اللہ مغفر لحینا یا دا ما شم دا پارا بیا بل تکبیر با ہوئے او سلام با ہوگر دے دا بغیر دا تکبیرون ننوٹور ارس با پا پتا ہوئے او که یو سری دا اسم نوردی کنا صرف نیت دیو کی پڑکی چی مراولی که دا جنازی منسکم پا خلیسو نوی او دا سلور تکبیر ہوئی او سلامو گردی بس دام کافی دا جنازی وشو زمون خلق دا جنازی چراشی تکبیر تشوی زان لو دریگی که تکبیر نیم تشوی دید جنازه که ادریگی او دا امام سر دی تکبیرو نوی اللہ اکبر بیادی و سر بلوی اللہ اکبر اگر دوت شوی دی چی امام کلا سلام گردی دا غی نمخ کری اگر دو ہوئی اللہ اکبر اللہ اکبر سلام دیو گردی بس جنازہ شو دی دویم ہوئی چی یو سلید مسلمان رور یا رشتدار سر دریو رزو نزیاد خبری انکی اصلی ملشی جہنمی بی کنی نا جہنمی خونه دی خود گنیو گٹلا توبه دیو بس دا دریو رزونا زیاد اروان کول دا گناه دا نبی علیہ السلام فرمایی که دریو رزونا یو مسلمان سر زیاد اروان مکوا آن کس دینی مسئله و دا دینی مسئله که لکه یو سلی دی دین بیزتی کرنی دا یا دا شریعت پسی سسپکا ویلی دا او تا غل زور ورکه و دا دریو رزونا زیاد امور سر بیا اروان کینو خیر دی کولیش او که اصلی مل شو تاو سر بیزای در روز دون زیاد اروان کلی دا نتوبه و باسا وی خدا اصلی چی پلا رزی نو خاون با پا شریعت که مخ خدی نمخ کی دی و که خدا با تی مخ کی دی اگوی ناشنا تا پوز کردی چی سنگی اخوا خیی دے زمانہ کے ہو خدا مخ کی سڑی رستی و معشوم دا سڑی پا ہو گئی خبر لیڈی مخ کی و لیڈا رست ہوئی او معشوم پا ہو گئی کڑی او پیڑر کی ودلا پی بیل منڈلی اللہ وڑی دا خبر دا سے لازم خبر انلا کہ خدا مخ کی و کہ سڑی مخ کی دا پردے خیالی ساتھ دی خدا دے بے پردے نپری دی او پا پردہ کی دیزان سر بوزی نو که یو دے دوال روان او که سلی مخ کی وی او که خد مخ کی خدا سے بنا کئی یا خد دکان کی دکاندار سر سودا کئی او دے والا پا موٹر کی معشوم سایتی نا قصہ بنا کئی دکاندار لبے یوائی سودا لے نپری دی گوار سودا خودی والا سلی رہ لی حدیثو که خود صلی رحمه وی دغرا غلی چی قطکوی بنا حکم رشتدار چی شریف پردن کئی سود خور دے حرام خور دے فحشکارے کی مبتلا دے بلکل دسرا تعلق قطکا زورن والا ورکا تاکی دا دمر سق گناہو ندی اسی وسر اخپل غم خادی کوا اور ایر نزدیت اللہ تل وسر مکوا اگا حرام خور دے سود خور دے بے پردگی کئی اگا بستا بچو تا دا دا گناہ تیرا منتقل شی نو کتا غلا زورا ناکے
د زورنه په بنیاد وسره روانه کینو بالکل ور سره کولیش او لاول خو پوی کا ویلا گناهونه مکوا پوی ک نسیت ورته وک ک نسمیږي نبیات ځان ساته او باقی سیل رحمی دی تنو چې سړی خلکو کړه دي کور دی وقرار وخت ناشتی نه په غم خاده کې خیر دی کته ولا خدمت لور دی ورزا والا او ک بے پردگی کای نو بیا بے پردگی ځان د غیدا زنانونه ساته یا خپل زنانه بیا مور پرېدا که څوک دا وایي چې الله ته چې ستا د لوی شان په خاطر ستا د مخ د تجلو په خاطر زما دعا قبول کړه بالکل دا الله لوی شان دی او دا الله د ذات ډېر لوی تجلیات دی دا الله داسې مخ نشته لکه زمونږ د مخ پچا خو قرآن حکیم کې ځان له الله مخ ثابت کړی دی خو داسې مخ نه لکه زمونږ دا الله د شان سره مناسب نو که څوک وایي یا الله ستا د لوی شان په خاطر ستا د علم په خاطر ستا د قدرت په خاطر ستا د خپلې مخ په خاطر زما دعا قبول کا دا جیز دی څه ګناه پکې نشته بلکې ښه خبره ده او دا شته دی د الله په لار کې د یو من ثواب یو کم 50 کروڑه بالکل که څوک علم پسې وځي یا که څوک جهاد لځي که څوک تبلیغ لځي که څوک حج لځي که څوک عمرې لځي دې ټولو سفرونو کې که د حج سفر دی که د عمرې سفر دی که د تبلیغ دی او که د علم سفر دی په دې که د جهاد سفر دی په دې ټولو کې د یو من ثواب یو کم 50 کروڑه دی دا یو زنانه د قرآن حکیم یاد کړی دی وای اوس دغه بیمار شوی دی خاون د خاون مور یعنی خواښې نو خواښې خدمت کوي قرآن ته یېرېږي نه قرآن به ولې یېرېږي د خواښې خدمت ته هم کوي او قرآن د دور یاد ساتي لږ لږ دور دی کوي ګورې قرآن شریف یادول سنت دی او بیا یاد پاتې کول واجب دی یو سړی یاد نم کنو ګناه پکې نشته سنت دی یادول خو که ګورې هېر شو نو بیا حرامه ده اوس بیا یاد ساتي در باندې واجب دی او که خیال دی ونه ساته او درنه هېر شو د دې نه لویه ګناه بله نشته دا بیا ډېره لویه ګناه ده چې څوک قرآن یاد کړي او بیا ترنه هېر شي د مونځ نه پس بل فرض حلال رزق ګټل دي نو بالکل دا ثابت دی چې مونځ نه پس خو نه خدا چې حلال رزق طلب کول دا فرض دی فریضه بعد فریضه دا لازم دی در باندې ولی په خپله به خپل ځان له نفقه پیدا کړي بچو له ښځې له حلال رزق د ځان د بچو د ښځې نفقه در باندې واجب ده دا وګټه چې دې کې هم ثواب دی د کب څومره مقدار دی چې هغه خوراک جیز وي وزن بعضې خلک وایي چې دا کب هم دومره مقدار وي نو خوراک یې جیز دی او دومره نه دا خطا خبرې دي ښه کب چې هر څومره غټي حلال دی صحابه کرام یو سفر باندې تللي وو نو هغوی یو ځای کې دریاب کب راوغورځوو یوږي شوي غریبانان نو هغه چې دوی دغه که دا په تورو باندې ووهه 15 ورځې هغوی هغه غوښه وخوړل نو بیا یو صحابي بخاري شریف کې حدیث دی د هغې کب دوله شی راواغېشتې او داسې ودرولې دوله شی او چې کم پکې غټ اوښ هغه یې راوست او چې کم پکې اوږد سړی وو هغه یې پې د پاسه کېنم او د هغې دواړه لشی یو ځای کړی وې د هغې لاندې تېر شو سر یې ورسره ونه لګېده دومره غټ کب نو کب چې هر څومره غټي دا حلال دی حرام نه دی نعت شریف کې که د جانان لفظ راشي نو خیر دی نبی علیه السلام ته جانان لفظ استعمالېده ټیک ده که نه جانان خو ښه لفظ دی پښتو کې دوسته وایي چا سره چا مینه وي نو هغه دپاره خلک جانان لفظ استعمالوي د وسیلې خو ډېر قسمونه دي که نه نو بعضې قسمونه صحیح دي او بعضې قسمونه صحیح نه دي چې په نیکو اعمالو یو سړی وسیله نیسي نیک اعمال لکه د غار هغه حدیث مې درته ویلی وکړه درې کسانو درې واړو خپل نیک اعمال الله ته وسیله کړل نو خیر دی څه ګناه پکې نشته دی او یو ښځې له خاوند طلاق نه ورکړي او عدالت ولا طلاق ورکړي دا واده کولی شي که نه دا خو یو ډېره اوږده مسله ده
دیکھ بیا پورا تفصیل چې مونږ ورو نو دا غیب پرانا کې فیصله وکړ بعض سړي وی هغه اس قسمه غلطی نه وی غلطی د خزی وی او هغه عدالت ته لاړ شي او سخت پیسې مې استعمال کی او عدالت د خاون نه جدا کی او بعد دې چې هغه د خاون غلطی وی نو دا مسله داسې نه ده دیکھ اجمالی خبره مونږ نه کوو دا غا تنسیخ قاضی ولا الوګده مسله ده دیکھ چې چا ته مسله پیخی ناغی دی مسله بیا ځان خپل رابطه وکړي چې ما پوه کی ناغی مطابق جواب وو یو سیسته یو سړی تکیه و یو قرآن لولي لوستی شي که تکیه یو شي ته ډډه والي او قرآن لولي نو هېڅ ګناه پکې نشته خو آداب د قرآن دا دی چې سړی دې قبلې ته مخکي او قرآن تلاوت ته کوي خو که ډډه م وي پملاست هم د قرآن حکیم تلاوت کوي نو دې کولی شي څه وبال پکې نشته بریت کټ کول بهتر دی او که قینچی کول دغه دی داسې صورت حال دی د بریتو متعلق دا دی که یو سړی بریت مکمل خری ام جایز دی یا که یو سړی په قینچی باندې یو والي سرمن ښکاره کېږي دا هم صحیح ده او که یو سړی داسې پرېږدي چې دا غاړې ته والي لکه د انسان د روزې په شان پاتې شي دا هم صحیح ده درې واړه صحیح ده الله ذکر بالکل پا حدیث کی ثابت تھی ہاں حدیث پاک کے راضی لا تقوم الساعه حتى لا يقال في الارض الله الله تر سوچ پ مقدس مکا الله الله وی لکھے گی اگے پر قیامت پر ناراضی دا خو طالبان سوال لکھ لري خودم را خبر ادا چے کہ امام وسرا ربنا لك الحمد وی فلیشی ربنا لك الحمد سمع الله لمن حمده دموي وسر ربنا لك الحمد دموي امام دي سر برداغا قوم لك برابر شي بالکل دی یو گنا یا دی چې دا یو گنا یو سړی کړی وی او دې توبه وباسي نو چې دې کې دې کوم ګناه لیکلې دا بالکل چې دا غینه په اخلاص توبه وباسي او دا نیت وکي چې آینده لپاره به الله دا ګناه دنو کوم او ویم نکي الله بر توبه قبول کړي خیر کہ وسلی گناہ کی توبہ و باسی بیات گناہ شی بیار توبہ و باسی دے اخلاص او قصد کی جدا گناہ بیان نہ کو ممکن اللہ وہ تو گناہ معاف کی زوال زال قران شریف پنا او زلو سپارو سر بس چل کو دے زمانہ کے دی بہتر طریقہ دادا پرے دور کے چ زال قران شریف پنا دے دری طریقے وصل کی یو خدا رچ او بو کی اور غټ کانې و پورې وتړلی اوچت اوبو کې اور دی خو هغه مونږ ځکه خلکو ته نه وایو چې اکثر دا بیا د اوبو نه روچته شي او خلک اکثر په دې اوبو باندې اوبه خورې هم کوي نو پټو ته هغه پاڼې لاړې شي نو هغه بیا اکثر په دې ډیرانونو سره دغه شي نو دغه مونږ ځکه نه وایو او دویم دا دی چې دا وسوځوه او ایرې یې دریاب ته وغورځوه نو هم نه کېږي ځکه چې اکثر هغه ایرې بیا مونږ هغه حفاظت نه شو کولی که د کندې په غاړې نو ټیک ده هغه بیا اکثر هغه پاڼې والوځي اوچته ګند مند ته لاړې شي او دا غو بم اکثر بیا دلانون په تلالی شی خلک راکې نو دې زمانہ کې د قران شریف د پانو د پاره خه طریقه دا چې دا زاړه دا خخ کا مقبره کې چته ولا یو کند او کنا او بس هغه کې خخ کا او یا چې کملی وشي مړی نو هغه مړی تل حد ته چې تاسو کله تبه ولګوي نو ډورا کې دا ور سره کې دا سانه طریقه ده د مړی سره ډورا کې تل حد نه دی خو تا هغه ډورا کې دا زاړه قران شریفونه یا زاړه سپاره دا ور سره کې خو دې شي خدا قرآن به پوره عزت کوي بیا د بی بنه کوي قرص قرآن شریف خرڅي خیر قرض هم خرڅي قرآن شریف که څوک قرض خرڅي لکه عامه سودا څوک خرڅي قرض نو سړی یې خرڅول شي یو سړی منخ ته کړی ده چې نو هغه د نظر شیخ غوښه وغیره په خپله خوړی شي یا نه چا چې منخ ته کړی ده منختي په خپله به هم نه خوري او نه به د بچي خوري او نه به مالدار سړی خوري نه به پخپل خوري نه به بچی خوري نه به مالدار سړی خوري منخ ته کدا د الله په نوم منخ دی کوي ها بعد خلک دا زیارتونو په نوم منخ دی کوي دا ګور ډیر لوی ګناه ده نظر عبادت ته عبادت بد الله کې د بندنه شکول نظر دا منخ ته د الله کوا ها ثواب کرے او خیرات ته ته نیک سړی تا یا زیارتونو ته بخینو بخلی شي او منخ ته نظر بد الله په نوم ګوره کوي او چې منخ ته اوکې په خپل به هم نخوري بچی به هم نخوري مالدار به هم نخوري غریبانان به خوري نو دا خو بیا ډېره ګرانه خبرې دی وجه نه د خلکو ته منختي مه کوې خو چې کله څه تکلیف در باندې راځي نو خدای پاک سره سوداګانې مه کوې که دا کار دی وکړو نو زه به دا کار وکړم او که تا د زوی جوړ کړو نو خیرات به کوم خدای سره سوداګانې ولې کوې هغه سات خیرات کول نو خدای به درنه تکلیف دفع کوي سودا مه کوه چې یاره که دا کار مې الله ته وکړو نو زه به دا کار وکړم سودا مه کوه الله سره جوړې توړې مکه بس نقد خیراتو کا الله بدنا غ مصیبت لري کی
دیوی چې دروخ کم ځای جیز دی دروخ په یو څو ځایونو کې جیز دی یو چې د دوو مسلمانانو صلح او جوړه کوي نو هغه ځای کې دروغ جیز دی دو مسلمانان دی او د هغې منځ کې جوړه کوي نو که رښتیا وي خو جوړه نه کیږي نو یو تم دروغ ووایا یا خو ستا صفت کوي بل تم دروغ ووایه چې بل ستا صفت کوي په دې بیا جوړه راشي او یو د جنگ او د جهاد په میدان کې که دروغ دی وي دا جیز دی دشمن ته دې آواز وکړو چې ما پسې لوی لښکر را روان دی حالانکه نه یا په یو طریقه ری هلته کې جهادي میدان کې دروغ ووې چې دشمن پرا گیر کې لیکن دروغ جیز دی او یو دریم ځای دی خو درته نه ښیي که نه وښیم ورته عجیب او که ښځه دنه خفه یي او خوشحاله یې نو دروغ ورته ویلی شي او نو چې اوس دنه داسې ډیمانډ وکړي چې هغه ستا په وس کې نه دی او ته بازار دا شی راوړو دا شی راوړو دا شی راوړو دا شی راوړه او ستا په سرمن کې هغه شته دی نه او راشي یاره دکان بند شی پیدا نه شو اوس که ورته دا دروغ نه وی خو د سره روانه کوي که نه مصیبت خدا چې ښځې خو زمونږ د سر د پاسه سوري دي هلته خو بل غم جوړیږي او که رښتیا ورته وی نو خو روانه جوړیږي که دروغ ته بچ کیږي دې درې ځایونو کې جیز دی هسې دروغ نه روان وی یو سړي د روجو دیګ منلې دی د هغې په ځای باندې دېشکي کې روجې پخی دا ټکي کیسې منلې هغه به پخی ولې دی وایي دا ملګری چې په ریډیو او په ټي وي باندې د قرآن شریف تلاوت چې کله نشر کیږي سجده تلاوت اورېدو باندې سجده واجبیږي او که نه واجبیږي خبره داسې ده دوه قسمه تلاوت دی یو هغه تلاوت دی چې هغه د کیسټ نه وي د کیسټ نه نو هغې باندې نه سجده تلاوت واجبیږي هغې ته که سړی غوږ کې نه دي نو ګناهګارېږي پېم نه هسې خو خدای چې غوږ ورته کېږي ادب یې دار خو بیا هم که ورته غوږ کې نه دي قرآن حکیم کې الله فرمایي اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون چې قرآن کوم ځای کې لوستل کېږي نو چپ هم شه غوږ هم ورته کېده نو دا چپ کېدل او غوږ کېښودل واجب دی لیکن هغه چې د انسان د خولې نه تلاوت کېږي او که د کیسټ نه تلاوت کېږي نو ادب خدا دی چې بیا هم ورته غوږ کېده خو که غوږ دې کې نه ښود نو ګناهګارېږي پې نه کله تلاوت سجده پکې راغله نو سجده در باندې واجبېږي هم نه هغه کیسټ که ته مثال په طور جیب کې واچې یا بې اودسې او هغې له لاس هم یوسې د تلاوت کیسټ دی نو د هغې حکم د قرآن شریف په شان نه دی اوس قرآن شریف له خو بې اودسه ګوتې وړلو ګناه ده دغه کیسټ لکه ته بیا اودس هم ګوتې وړې نو هېڅ پروا نشته ته بې ګناهګارېږې نه یو خو ادب دی نو ادب خو بل شی دی لیکن د ګناه خبره دغه تلاوت که تا واورېده د کیسټ تلاوت ها نو هغې باندې که غوږ دې کې نه خود بې ګناهګارېږې نه کیسټ له لاس ور وړی شي بې اودسه هم او سجده تلاوت هم نه واجبېږي او کوم چې بذات د قرآن حکیم تلاوت کېږي د کیسټ نه نه نو هغې ته غوږ کېښودل هم واجب دي که غوږ نه کې ګناهګارېږي او که د سجدې تلاوت آیت پکې راشي نو هغې باندې سجده هم در باندې واجبېږي نو د ریډیو نه دا پته لګي هغه ریډیو والا مخکې اعلان وکړي چې دا نشر کېږي بذات یا د کیسټ نه وي هغې ورسره داسې څه الفاظ وکړي د هغې نه پته لګېږي چې دا بذات دی او که دا د کیسټ نه دی نو که هلته کې بذات په ریډیو کې یو سړی لګیا دی هغه تلاوت کوي خو د هغې مثال داسې دی لکه بلوټ سپیکر کې ته یو سړی اوري نو هغې ته بیا غوږ کېږدي او که سجده تلاوت راغله نو سجده به هم کوي او که بذات نه وي د کیسټ نه وي نو بیا خیر دی دا خو څه د طالبانو سوال دی بعضې خلک دا وایي چې خدا لفظ خدای مو وایو نه نه په قرآن کې شته نه په حدیث کې شته نو خدای پاک لفظ مو وایي در حقیقت خدا لفظ یا مو وایو خدای پاک نو دا خدا فارسی لفظ دی د دې معنی دا ښه سوال دی په دې لږ ځان پوه کې زمونږ ډېر خلک وایي خدای پاک او خدای پاک او دا الفاظ زمونږ د خولې نه زیات بوځي نو د دې معنی درسته ده غلطه نه ده ځکه خدا معنی خود په خپله راغلی دی چا پیدا کړی نه دی پخپل راغلی دی الله او چا پیدا کړی نه دی نو معنی ټیک ده او زمونږ د عقایدو مسله دا ده چې هغه لفظ چې د هغه قرآن کې راغلی وي یا په حدیثو کې راغلی وي نو هغه خود په الله باندې د هغې اطلاق کیږي او په قرآن او په حدیث کې نه او معنی د قرآن او د حدیث سره د نوم سره قرآن حدیث کې چې کوم نوم راغلی دی هغې سره معنی برابري د هغې مرادفي یا د هغې لازمي نو د هغې اطلاق هم په الله باندې صحیح دی نو د معنا په اعتبار باندې خدا لفظ غلط نه دی خدا لفظ معنی دا ده چې په خپله راغلی دی او دا ټیک ده دا معنا دا په نسبت صحیح دی خو زما خپل یو سوچ دی هغه دا چې هغه لفظ چې هغه په قرآن کې راغلی دی هغه لفظ چې د هغې نبی علیه السلام په خپله مبارکه خوله ویلي نو هغه لفظ بهتر دی نو لفظ د الله وایه الله پاک موږ هم لفظ وایو ما وایي چې غلط نه دی
خو لفظ دا الله کتا سوائے چه الله پاک الله پروردگار دا ډیر خل لفظ دی زکا چه قرآن حکیم کې دا لفظ استعمال شوی دی خدا په قرآن او په حدیث کې نه دی راغلی یا دا په احادیثو کې دا لفظ استعمال شوی دی نو قرآن او حدیث کې چې کوم لفظ راغلی دی رب العالمین ځان ته کوم نوم یې ښودی دی او پیغمبر علیه السلام ورته کوم نوم اخلي هغه ډېر زیات بهتر دی بل دا دی چې دا خدا لفظ اکثر خلک روان دی نو خلک د خدای جوړ کړي څوک د خدای جوړ کړي د دال نه تې جوړوي نو ګوره د الله نوم روان شو نو دا لفظ اکثر خلک روانی هم او خلق غلط هم استعمالی نو بهر کې ما وی که خدا سو کوئی کنا نو غلط نه دی معنی درست ده خدا دې په ځای باندې اغه نوم چې کوم قران کې دی په حدیثو کې دی لله الاسماء الحسنى ها الله د پاره خشته نمونه دی نو په اغه نومونو الله او بلې اغه نومونه چې رب العالمین قران کې ذکر کړی دی یا نبی علیہ السلام په حدیثو کې ذکر کړی دی اغه زیات بهتر دی نو کو داغه په دیتا سو الله پاک وایه الله رب العالمین وایه رحمان وایه رحیم وایه دا زیات بهتر دی دغه نوم اغشتل خا دا یو خبر راغلی دا چر مخکې مړې کول ښه کار دی یا نه او کم وخت مړه کولی شي نو زما خیال داری چې دا چې تا ما اورېدلی دي چې دا مونږه یو مفتي صاحب دا په ریډیو باندې په ترجمه کې ویلی دي او ګوره ما ته چا وویل چې چر مخکې مړې کوې او مړه کولی ښه دي خو زما خپل چې کوم سوچ نه داری چې دې مړه کول ښه خبره نه ده چر مخکې بې ازاره شي هېڅ تکلیف یې نشته دا ماشې خوري دا پروانې خوري او دا یو شی دی چې دا په اوبو کې پریوځي نو زهریله شی دی نو ډېر سیزونه داسې دي که هغه په اوبو کې پریوځي نو هغه زهریله وي خو کوم یو سیز چې د هغې نه څه خاص ضرر انسان ته نی د هغې وجل نه دي پکار یو نبی علیه السلام په یو حدیث کې یو شی استعمال کړی دی وضع ورته وایي چې د هغې وجل پکار دی خو هغه چرمخکې نه ده هغه دا سورسر کربوړی دی کوم سورسر والا کربوړی دی که نه نو هغه سورسرک اپړومبي غزار وجل پکار دی فورا لومبی خدا سره وجل او دا چرمخکی خود ما په خیال ډیر بی ضرر شي اکه نه بی ضرر نه ده دا خو بلا ماشی خوري دا څومره حشرات دي که دا چرمخکی دې مړې کړه دا حشرات دا ماشی به تباه و برباد بدي دا خو رب العالمین هم دې لپاره پیدا کړی دي دا رنګ چینده خلا او چینده خلا په اوبو کې پرېوته خو د چینده نه غټ د زهر او شی بل نشته پورې چرمخکی نه چیندهخه کې زهر ډیر دي که دا په اوبو کې مړه شو هغه اوبه دې وڅکلې ګوره ماران اکثر چیندهخه خوري ډېر خطرناک شی دی نو د اخواغي کې هم زهریله حیوان بهر کې زه د چا متعلق تنقیدی خبره نه کوم خو وجل یې ښه خبره نه ده سړی چې په تمو خبرو سړی مرتد کېږي نو د مرتد کېدو خو ډېرې خبرې پیغمبر ته سړی سپک خبرې وکړي په دې امکان مرتد کېږي الله ته سپک ووایي قرآن ته سپک وګوري عقایدو نه انکار وکړي نو د مرتد کېدو خو یو نښه نه ډېرې نښې دي او که توبه وباسي بالکل چې توبه انسان وباسي نو رب العالمین و تبیا هم معافی کوي که توبه وباسي او دې توبه نه پس هغه نیکه چې مخکې واپس کیږي کنه هغه الله پې خبردار د خدای خوښه ده که هغه نیکه ولا بیا ورکوي هم او که نه ورکوي هم یو دلم چې توبه وباسي نو په هغې باندې کار کوي د سحر د مانځه کې د سنتو څه حکم دی که جمع ولاړی نو ګوره جمع چې ولاړی که نه زمونږ د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه مذهب دا دی چې ترسو امام دویم رکعت رکوع لنیتلی او ته د دویم رکعت رکوع لاندې کولی شي نو سنت وکا او که ستا یقیني چې یاره اوس دا سنت زه کومه نو امام دا دویم رکعت هم مانه دي نو بیا سنت مه کوه پرېږېدې خو سنت به کوم ځای کې کوي او عموما زمون خلق دلته جمع ولاړی هلته په سنت ولاړی نه سنت که امام دننه کوټه کې ولاړی ته بار سنت کوه او کچرت امام بار ولاړی ته دنه په کوټه کې سنت وکا دا سي ځای کې سنت وکا چې د امام قرات نه اوري پرې مسله ګورزان کوی کې ته مو خواله جمعتون ایدل تک امام قرات ویل تک ته سنت باندې ودرېږي او دومره زر زر سنت کې چې په هغه سنت پویم نشي هل د امام غا आवाजم اوري نو که دا سي وی چې د امام غا आवाज ته اوري او سنت کې د زړه نه برابرېږي نو بیا سنت مګو پرېګي دا خچ دا سنت در نه پاتې شي بیا به سره سکه نو زمونږ د امام محمد رحمت الله علیه قول دی هغه وینا ده چې بیا نور روخي چې د هغې نه پس د دوه رکعته سنت پکې کم سنت چې سهار کې دنه پاتې شو نو باس پرېږي ده چې نور روخیږي نو بیا هغه دوه رکعته سنت بیا وکا دا کولی شي یو امام دې واړه بولې وکړل خو استنجې نه ده کړې
صرف چاره دامی وکړه مونږ اوشو کونه شو استنجا ته څه ته وې استنجا او نکړه خو چې پاڅېد خو وجود به هم پلیت وي او جامې به هم پلیتې وي نو په پلیت وجود او په پلیتو جامو کې خو مونږ نه کېږي. ہاں دا مطلب غالباً دی چې په لوټه یا په کاغذ به استنجا کړي په اوبو به دی که بالکل استنجا ونه کړي دا به څنګه ایمان چې بالکل استنجا ونه کړي بیا خو یې وجود هم پلیت شو جامه هم پلیته شوه بیا خو دې خبره نه ده. او که په لوټه یا په کاغذ دې ځان اوچ کړي او د هغې نه پس دې چاره دام کوي نو خیر دی لوټه او کاغذ باندې استنجا صحیح ده. وڑا استنجا پہ سڑے پلوٹو کی یا پا کاغذو کی او پا اوبو او نم کی نو خیر بعد وقت کی خلق پا سفر روانی نا مسئلہ یادو ساتھ ہے نو جی پا سفر روانی نو آل تک گنا گنی او بنی نو بعد خلق اگا پا او دس مات کی اگا لوٹو او کاغذ استعمال کی دا غیر نفس بیا او بگوری او بنی لوٹنی نو خلق ورطا گوری اندامون اخکاری پا بو استنجا کی دا یادو ساتھ ہے. خیر دې که داسې موقع وه چې تلوار دې وه یا د اوبو کمې او تا په لوټه یا په کاغذ یا په کاڼي باندې خپله وړه استنجا وکړله اوبه دې استعمال نه کړې هم خیر قبر ته په کومه طریقه تل جیز دي. یو سړی داسې دعا کوي چې خدای دې ګوره خبره داسې ده چې قبر ته چې زه اسلامي طریقې سره به ځې اسلامي طریقه دا ده چې ته قبر ته بس نورې خبرې به پرېږدې چې دا زه سم په دې عمل کوه چې قبر ته ور مخامخ شي نو داسې طریقه باندې ادرے گا چې ستا مخ د مړي مخ ته مخامخ شي لحظه او سلام به پیواجه السلام علیکم اهل الدیار یا اهل القبور انتم سلفنا ونحن بالاثر وانا ان شاء الله بكم للاحقون او که په عربی کې نه شي پښتو کې وایا چې السلام علیکم وایا او دا وایا چې ته مونږ نه مخکې تلې مونږ در پسې در روان یو او که الله وغواړي نو مونږ به درسره دلته راورسو بې وس به شو بس دا طریقه ده. بیا دعا وکړه د مرده لپاره دعا وکړه چې الله یې د مغفرت نصیب کړي څه دعا چې د هغه لپاره کول شي هغه وله وکړه او که ځان دپاره دعا کوي ځان دپاره هم دعا کولی شي هر وخت کې ځان دپاره دعا کولی شي او که یو ځل الحمد و درې ځله سوره اخلاص یا نور تلاوت دې ووایو هغه دې مرده ته وبخه لا بهتره خبره ده هغه له هم پې الله اجر ورکړي او تعالی هم پې الله اجر درکړي او د مرده د قبر د تلو غټ څیز دا دی چې ته د هغې نه عبرت واخلې مقبره ته به وګوره سوچ په کې چې دا خلک هم یو ځل په دې مخ د ځمکه ګرځېدل د طاقت او د پیسو او د دنیا خاوندانو نن په خاورو کې پراته دي دا یو ورځ زمان بس د مړي د ملاقات او د قبر د تلو دغه اغراض او مقاصد دي. چې یو سړی د ګیس بیماري او بار بار اودس ماتېږي اودس نشي ټینګولی دی بس څه کوي کوم انسان چې اودس نشي ټینګولی که د واړه بولې رواني یا وینه ترې رواني یا څه بل څه بیماري وي دا هغه دا طریقه ده چې کله د مانځه وخت راشي دې دې اودس وکړي او بس په هغې اودس لمونځ وکړي بلکې د مانځه د وخت دپاره کوم وخت کې داخل شو لکه د ماسپخین وخت داخل شو هغې دپاره دې اودس وکړي په دغه وقت کې دې دغه ماسپخین مونځ هم کولی شي نور هم پکې کولی شي او چې بیا د مازدیګر وخت داخل شي بیا دې نوی اودس ولې وکړي هر وخت دپاره به دې نوی اودس کوي او په هغې اودس په هغه وخت کې دې خپل مونځونه کولی شي. دا دې وایي چې د دوو خطبو په مینځ کې چې کومه دعا ده دې کې لاسونو نه لاسونو چتول پکې نه دي پکا خطبو مینځ کې چې امام کله کینی نو دې کې چپ کې ناسېدل پکا دي کزړه کې انسان سره دعا یا ذکر یا دعا راولي نو خیر دی لاس پورته کول پکې نشته. دا غسل په وخت کې په اوچته آواز باندې خبرې کول سړی چې بربنډ نو او خبرې نه دي پکار ښه خبره نه ده او که اوکې نه څه ګناه کبیره هم نه ده خو ښه دا دي چې دې خبرې نه کوي. په دې زبرګه میاشت کې ثوابي روزي خلک نیسي دار چې مسلسل نه دې کې داسې خبره نشته که یو نیسي که دوه نیسي که درې نیسي که پرله پسې نیسي او که یو پرې دی یو نیسي دا ټول جیز دي څه خبره پکې نشته دی. اصل کې نبی علیه السلام وفرمایي چې بهتر روزي د داود علیه السلام روزي دی هغه داسې وي چې یو ورځ به یې روزه وه بل ورځ به یې کوجه وه نو که دغسې روزي څوک نیسي نو ډېره ښه خبره ده. بینک والا وی سے گاڑی ورکی یو گاڑی کی بیمہ پالیسی وی دیر بیمے نہ جان سات دل پکار مفتی شفیع سے رحمت اللہ علیہ پدی مستقل کتاب لکھ لے پ بیمہ پالیسی باندھ بیمہ زندگی دا دا سود پ دے سود نہ خبر خالی نہ راغی نہ جان سات دل پکار نو سیل سوی زکات ور نہ لور لا د لور اولاد دا زوی لا د زوی اولاد دا نو سولا کد لور وی او کد زوی وی اگی زکات نہ شور کول یو سړی خزې له طلاق ورکړي نو بیا هغه خزه
او سړی پکور کې اوسېږي نو ګوره خبره داسې ده طلاق مختلف قسمونه دي د دې متعلق ته دا سړی تپوسو کې بعضې طلاق دی چې د هغې جوړښت کېږي نو که داسې طلاق وي چې هغه یو سړی ورکړي وو د هغې جوړښت کېږي بی د نکاح نه هم د بعضو کېږي او بعضې د نکاح سره کېږي نو دې مسله کې داسې فتوا نه ورکوو دا سړی دې راشي او پخپله دې دا تپوسو کې او یا دې معلومات وکړي پنځه توله سرو زرو باندې زکات کېږي که نه کېږي که یو سړی سره صرف سره زري صرف سره زر نو چې اونیمو تولو ته ورسېږي نو زکات به ورکوي که د اونیمو تولو نه کم وي نو زکات به نه ورکوي خو که یو سړی سره سره زر هم وي او نقدې پیسې هم ورسره وي دومره داسې نقدې پیسې چې هغه سړی جمع کوي یو خدای چې له شل روپۍ جیب له ځي راځي نه داسې پیسې چې د جمع پیسې وي که زر وي که پنځلس سو یار څومره چې وي نو بیا خو که یو سړی سره توله سره زر هم وي نو د زر خو نن سبا ته زر روپۍ قیمت دی بیا به قیمت لګوي زکات به ورکوي یو سړی صرف مانځه دپاره پټکې تړي او باقي اوقاتو کې پټکې نه تړي ګوره خبره دا ده چې پټکې یوازې د مانځه سره مختص کول نه دي پکار پټکې خو د پیغمبر علیه السلام سنت دي هر وخت پټکې پسرول پکار دي ښه جامه ده د نبی کریم صلی الله علیه وسلم طریقه ده صحابه کرامو پسر کړي دي ښکلې جامه ده نو مونځ وخت کې هم پټکې پسرول پکار دي د مانځه نه بغیر هم پټکې پسرول پکار دي تقلت په قیامت به کوم نوم باندې خلک حساب کتاب ته رابللي کېږي د مور په نوم که د پلار د پلار په نوم فلان کې د فلان کې زوی داسې اواز به کېږي دی وي په کومو خبرو سړی مرتد کېږي تو مرتد کېدو خو ډېرې خبرې دي که نه چې د اسلام او د ایمان منافق خبرې په هغې سړی مرتد کېږي او توبه سړی هر څومره توبه چې وباسي رب العالمین یې قبلوي د شکر دا سجده خدو کنه د شکر سجده کولی شي یو سړی که د شکریې لپاره یو انسان سجده لګی نو بالکل جیز دی کولی شي خو ښه دا دي چې دوه رکعته نفل سړی د شکریې لپاره قسطونه اچول ښه دي که نه دي نو قسطونه کې څه خاص ګناه نشته دي په اخره کې یو بل ته بخنه اخنه کوي او دا خو د پیسې د جمعوری یو طریقه ده یو سړی په کار وکړي خو د خپل زړه نه یو بل ته بخشش کوي لکه یو سړی ته مخکې خپل حصه میلو شي بلته وروسته میلو شي بلته د هغې نه وروسته میلو شي نو څه ګناه پکې نشته خو که یو ته مخکې وروسته خپلې حصې میلو شي نو هغې د یو بل ته اخنه بخنه کوي ښه جي دا صحیح ده جي وایي چې کوم جومات کې مونږ اوسېږو نو په هغه جومات کې جمعې مونځ خو کېږي لیکن هغې نه مخکې بیان نه دے لازان لیکن ہم یہ آپ سے خواہ نو خیر دا بیان سا لازم ملزوم نرے چی صرف خطبہ ہوئی لیشی ام دا جمعی منزا آغا کی گی اور کم دیکھے چی ستاق وقی دا جمعی دا ماندہ دا پارلوی جماعاتی آلتا تتلیش لیوی دا خپل زوم او دا غی دا دی حقوقو دا غو اخو ما دا بیانو کچی او بل سرور ولی جولو فکار دینو مانځه کې سړی ودرېږي نو خپې سونه فاصله کېږدي عام انداز کې چې څومره فاصله کې سړی ساتلی شي زموږ فقها بعضې څلور ګوتې یادوي او خیر دي چې څلور ګوتو کې څه حسر نشته خامخا هر څومره فاصله خو ډېرې خپې الطول نه دي پکار عام معمول کې خپلې خپې ساتل پکار دي یو جیب کې سوره یاسین یا نور آیتونه وي او هغې سره لیټرین ته ځي دا خو خبره نه ده که نه دا بیا ادبي ده وصل خانی ته کنه نو دی د جیب نا کله قران یا تونی یا مثلا په کیسه سوره یاسین پروت یا پنځ سوره یا بل څه نو هغه لر کول پکار تر دې هدف پوری چې په کومه ګوته د نبی رسول الله په ګوته باندې محمد رسول الله لیکل نو چې هغه به له غسل خانی ته ننوته نو هغه ګوته به مو ایستله نو دا سیزونه ځان سره ساتل نه دی پکار د یو ښځې کور کې ښځه او خاوند دي او د دغه ښځه خپل خاوند ته طلاقي او دوس غوندې الفاظ استعمالوي دې خاوند له څه پکار دي د له ښه ځیک کوتک پکار دی ځیک پېژنې دې د ښه غوټن کوتک وګوري او ښه دې ورته ونیسي چې ښځه ورته ولې دوس او طلاقي ورته وایي او که دا ځیک کوتک نه شي پیدا کوي نو همدغسې به وي لکه چې دا ښځه ورته وایي ده سره کوتک نشته کوتک وسی بیا به ورته ونه وایي په گزاره سره ګوره کوه په کوته کې چې سر ونه وي داسې زما مورې غوندې یو څو ده به ورکړه بس ډېر نه
چې کم خلک د بجلی غلا کوي د قوم غلې دي کنه بالکل د بجلی غلا نه ده پکار دا او دس نه بغیر اذان کول څنګه دي نو کیږي اذان خو ثواب یې نه کیږي پوره ثواب الله کیږي چې اودس وکړي او چې ماسپخین مخکني سنت پاتې شي نو وروسته کوم نو ستاسو خو ده کله دوه مخکې کې او څلور وروسته کې هم جایز دي او که څلور مخکې کې دوه وروسته کې هم جایز دي او د سبا د اذان نه پس باید جمعه جوړ فکر باندې دا اواز کوي نو داسې مستقله طریقه صحابه زمانه کې نه وه خو زموږ متاخرین وی خیر دی که دا اواز څوک وکړي خلکو ته چې خدای وخه مانځل راځي صرف د سار په مخکې بل وخت کې نه نو جواز شته وی زما نوم عبدالرشید دی او خلق ما ته رشید وی دا څنګه خبره ده نو اسلامي طریقه خدا ده چې پوره نوم به چاته اخلي پوره نوم عبدالرشید د چا نوم دی عبدالرشید به ورته اخلي محمد خان د چا نوم دی محمد خان نوم به ورته اخلي عبدالرحمن د چا نوم دی نو عبدالرحمن به ورته اخلي نوم روانولو کې یا نوم نیمګړی کولو کې دا ښه خبره نه ده بلکې بعضې نوم چې روان شي نو هغې کې ګناه هم شته او کتا دا سوک رشید وی نو رشید نوم اغشتل گناه هم داره زکر رشید آقا چاہتا وی چی پنی غلر روان نو نوم خودی نیمگل شو خو بہر که خود آدی چی عبدالرشید در دووی خو کسوک اسی رشید در دووی نو دا نوم مانا غلط نا دا مانا ٹکتا دا جمعی دا دویم ازان جواب دا دی دویم ازان جواب پخلی ظاہر که مکوا زلکی کاسی سوک سلی تلفز راولی نو خبران د دو اخترونو میانس کې چې څوک واده کوي دا خبره غلطه ده چې د دو اخترونو میانس کې واده به نه کوي دا سپیری یا نکاح به نه تړي دا سپیری حضرت عائشه صدیقه رضی الله عنها فرمایي دا ګورې رواج دغې زمانې نه را روان دی دغې زمانې اوسنی رواج نه دی وایي خلک وایي چې د دو اخترونو په میانس کې به نکاح نه کوي واده به نه کوي وایي زما نکاح د دو اخترونو په میانس کې شوی دی عائشه بیبي فرمایي او وایي زما نه بختوره ښځه بله کمه ده که دا سپیره وي نو بیا به زه بختوره نه وي وایي زما نه زیاته بختوره ښځه بله نشته او په خاوند زما نه زیاته ګرانه ښځه بله نشته نو دا رواج صحابه ختم کړی دی مونږ یې نه ختمو د اخترونو په منځ کې نکاح هم کولی شي د اخترونو په منځ کې واده هم کولی شي او دا د پیغمبر علیه السلام سنت هم دي دا عایشې بیبي سره داسې شوي دي د واده په کې د دوو ښځو بدلون ګوره د دوو ښځو بدلون که داسې یو سړی وکړي چې یو کس د یو کس خور په نکاح والي او بیا دې څه موده پس ورشي رشته ورسره وکړي چې ته ماله د خپله خور په نکاح راکړه د یو بل نه خوشحاله یم څه بده خبره ده خو هر یو کس به د خپلې خور دپاره مستقل مهر دا مستقل تړي او که په دې طریقې چې ته به ماله خور راکړې زه تاله خور در کوم زه تاله اله به خور در کوم چې ته ماله دا خور در یا زه تاله اله لور در کوم چې ته ماله راکړې یعنې نه در کوم او څه مهر ولا مقرر نه کړي بیا نو دا بیا نکاح شغار وته وي دا په شریعت کې ناروا ده ناجایز دی دې نه بیا لوی نقصانونه پیدا کیږي بیا که یو سړی دا خپله خور د ضروریاتو د وجې نه پلار کړه نه پرېږدي هغه بل یې مردي کله دوی لږ خفګان راشي هلته بل یې مت راوشړي داسې بیا ښه ده ناجایزه ده په دې شرط چې زما دا خور به ستا ده خور به دلي ستا ده به زما ده خو زه اله در کوم چې ته راکړې تا اله راکړې چې زه در کوم دا ښه خبره نه او که اسې د زړه په خوشحالۍ باندې یو کس د یو خور په نکاح والي او بیا بل بل خور په نکاح والي پوره شری چې کوم مهر دی هغه ولا مقرر کی دا خیر دی ما سره نقد روپی دی زر روپی دی پرې سره په زر روپو او سره درم دی که زر روپی در سره دی او سره درم در سره دی نو بیا دا غسرو زر قیمت به ولګي هغه قیمت به زر روپو سره جمع کې دا یو زکات به ورکې سلويخت روپو کې یو روپی په دې حساب باندې دا د مرګري تپوس کړی دی او ښه تپوس یې کړی دی دی وایي چې مال خلک د چنده را جمع کوي لکه یو کس ته خلک د جومات چنده را جمع کوي دې لپاره یې جمع کوي چې د جومات بلم ته ورکړی شي او د امام تنخواه ته ورکړی شي نو وایي هغه تنخواه وغیره د یکم تاریخ باندې ورکول پکارې او خلک چې پیسې را جمع کوي نو عموما هغه په نهم یا په لسم یا په اتم تاریخ را جمع کوي مقصد د دا چې زه د خپل جیب نه د جمعه ته بل داخل کم یا د خپل جیب نه د امام غ تنخواه ورکم
او بیا خلق ما تا غی پیسی را جمع کنو پا اغی ایوز که غا پیسی بیا دا خلق و غزق پل زانت حساب کم دا جید دو که جید نری خو خبر خدا دا خو چی اغا پیسی چی خلق و دت را جمع کلی دی اغا پیسی دی پا امام لپتن خاکی ورکی او پا بل کی ورکی خو خدا سی نکی گی لکا دا امام تنخواہ پا یکم تاریخ ورکول پکاری یا بل پا یکم تاریخ جمع کول پکاری او دا لا پیسی را جمع شوی ندی دا پا نهم و پا آتم و پا لسم را جمع کی گی نو دے دے قوم سرا دا قوم نا دا اجازت والی چی رو را ستاسو پیسی ما تا روستو را رسی او زد خپل پیسی پا بل کے ورکوم زد خپل پیسی دا امام پا تنخواہ کے ورکوما ستاسو آقا پیسی پا بیا ما تا پاتی کی گی نو دا قوم نا دی اجازت والی نو بیا قدا سکی نو خیر دے بیا پا دے کسا گناہ نشتا دچه مثلا زر روپے امام تنخواہ ورکلا اپا یکم تاریخ او بیا پا نهم لسم و تخل کو زر را جمع کلی ارا دشوی دا غی پیوس کے دکا مثال پتا ور بل داخل کے زر روپے او پا یکم تاریخ بانے مثلا او بیا قوم دلا پا نهم یا پا لسم مائن زر روپے را جمع کلی پا غی وست کے اگر دشو تزیاتی کمی پا کنی رازی خیر دے خو اگا پیسے چی دخپلی ولا گولی دا غی پیوس کے اگر دا قوم پیسے دی بیا جیب کے چی ومغ امر چی خون دلا گولی دی دا خیر دی خوخه خبره پدې کې دا دا چې دا قوم نه دې خبره اجازه په غواړي دا پکار دی اسی جمعات کچه خفته سوق دا غانې د جوګ د پاره اخلي دې خرڅول جایز دی او کنه دا خفته جمعات کې نه دا پکار دا سې کار دی چې د جمعات شی اون په هغه جمعات کې لا ګول پکار دی کچه خفته نو پکار دی چې د جمعات ډکون کې استعمال شي او کله جمعات ډکونو برای کې نه استعمالي کې نو بل جمعات کې خیر دی استعمال شي او یا یو طریقہ باندے او کتا دغی کم نے استعمالی گی یو دا سے پاک زیک استعمال کجی پاگی خاشنا یا پاگی سوٹے یا پاگی کے بل سا گندہ شے پیدا پاسا انہوں گھر دے گی دکا دغی خطرہ عبادت شوے دے اللہ رحمتون نزول پاکے شوے دے نوچے اگا پدا سے زیک استعمال نشی چے اگا زیک بیا سوٹے یا متیازے سوک کئی او یا غلط زیک اگا استعمالو نہیں پکا دا دیو درود شریف لکی چی اللہم صلی علی سیدنا فی اول کلامنا اللہم صلی علی سیدنا فی اوسط کلامنا اللہم صلی علی سیدنا فی پروس کے سوک دری یو طرف یو دل اولو لی اللہ با دا او رو دا درود ثواب ورکی نو ما تا دا حدیث کی دا نشتا دی تا دا بزرگان و قول کی بی با و حدیث کی خو ما تا ندا معلوما البت ما تا سو تاویلو چی بہتر درود شریف اگا درود ابراہیمی دی کم جمون پا منزکی لو دی دینا بہترین درود آغا نونشتا دے ورد کوئے درود شریف دیر دا فضیلت شیر تراوی سلور حلو رکاتا جیز دیکن جیز دی و طریقہ دا سنہ دا طریقہ دا صحابونا دا دو دورا روانا دا دا خضو دا اعتکاف بسنگ کئی بار تا سبق تا پارا نور تا وطل مالا تو جی اعتکاف مسائل ببلے جون بایان کم خود دمرا دا چی زنانا کینی نو کی دینی و آغا زنانا دے لکی احتیاط دی زنانا بعض وقت بے احتیاط ہے دا سے وقت اعتکاف تکینی چی اکثر پہ اعتکاف کے داغی غفل تکلیف و بیماری راشی بیا لوی خان نو زنانا دے اغا زنانا دے پدے کے لگ احتیاط کو کی دا سے زنانا چی اغا دا پدا غیر روزو کے دا دا غفل مخصوص بیماری نا محفوظ بھی نو کی دینی نو اکثر زیادی دا اعتکاف پا وقت کے تیرے او قدمار تا پکی لکسات لکینی یا سبق وی نو بالکل پولیشی پکی نور مسائل دا اعتکاف دیدہ با ہندے جمعہ کے بیانوں گے انشاءاللہ دا پتی دا غالی پا انو کی زکاة شتا او کنشتا بلکل پکی نشتا پا پولو باندے چی کم بوٹی ولار دی شوی دی یا سپیدار دی پولو باندے نو پاگے کی زکاة نشتا دی چی ملے لمبولو لا روان کی نو تلاوت کو تلاوت ہر وقت جائز دے خدا نا چی گنی لمبولو لا اخلی نو خلق تلاوت کی دا خاص وقت کی ندے خاص وقت کی دا خاص خبر نشتا کم دا خاص وقت کی تلاوت کی او بل وقت کی دینا کی ہر وقت تلاوت کو نشتا بعض خلق ہوئی چی پا کور کے مار وجل خنے دی کور کے چی کم ماران دی نو دا غی متعلق پہ حدیث کے راضی چی اکثر پیرے دا مار پا شکل کی وی نو آغیل با یو آواز ورکے بلکہ یو درے آواز والا ورکا چی دا تاوجہ یا یو احادیثو کی دام راضی چی پا عہد دا سلیمان دا غی عہد و تا پیش کا چی تا غیب شا باہر کے فاسم والا آواز یو درے آواز ورکے او دا غی نا پسم دے غیب نشنو بے وجل شے وی بعض خلق وی چی دا مسبخین دا سلور رکات سنتو نپس دا فرض پور نفل نکی گی خبر دا سینا دا نفل کی گی خو بہتر دا دی چی سنت اوکی نو متصل اغا سنتو او دا فرض پا میانسکی بل عمل مکاوا بعض دا مون علمو لیکی دی یو قول پا کشتا دی چکو چا سنت اوکل رو پس نفل اوکل دوبارہ دی سنت اوکی اغا مرجوح قول دی سراجش قول ندی سنتو او دا فرض پا میانسکی بل عمل کول ندی پکا
سنتو پسی فوری فرض پکار یا که ساسکار تسبیحات پکی وی نکولی شی دانا نبی علیہ السلام طریقه و دا فرض و نمخ که غی سنت کردی متصل ماسپخین امام سنت نیکلی ناغا جمع ورکولی شی و کنم بلکل ورکولی شی خو خدا را جلی سنتو کی او دا غی نپس دی جمع ورکی لیکن کده سنت نیکلی او دی جمع او کی او دا غی نپس سنت کی کن کولی شی چه کم معشوم پیدایشی تاور ملی ساوانلی جنازه ضرورتی نشتا وجود اون لقی خواه که لاس پی اولا قول لاس پا داد جمدی معشوم نخدا بیا به جنازه که لاس پی اون لقول اندام اون لقو آواز اون لقو نو بس دا بیا مرد جنازه ضرورتی نشتا کلی توی بازی سوالگری رازی که دا بابا پا نوم بانده دا بابا من او دا بابا من دی سوالگرو تا ورکول پکار دی سوال بالکل حرام دی دا بابا من نشتا دا اسی خبری دی بابا پنم چه صدقه که بزرگان تیر شوی دی دا مونگ دا تورنزو بابا جی سیب رحمت اللہ علیہ تیر شوی دی حاجی سیب محمد امین رحمت اللہ علیہ تیر شوی دی نیمولای بابا تیر شوی دی دا طول بزرگان دی یو دورکاتا نفلو کا او ثواب و تبخا یا لگ صدقه کا غریب مسکین لور کا ثواب و تبخا او کدا کم سوالگری گردی او دا سیب پخرو بانده او پا اسونو بانده دا بلا دولت غنڈی دا بابا من ده دا ټول سوال ده دا حرام ده قطعا چه داغی خلقو لور نکه سوال خو بالکل قطعا حرام ده کم چه سوالگری کئی او دا کاروباری سوالگری یو اغا سوالگری ده چه تا پتی جدا ضرورت من ده خیر ده نو غواری رتی مولا سوال ورکا یو دا کاروباری سوالگری ده چه کات پس راشی او سیبا امسا و سری او سیبا سوکوی ده ده غب بابا ملنگیم ده اٹک ده درجی سیب ملنگیم او سوکوی ده کوات بابا ملنگیم او نو ملنگی نو من نسق والی چه ملنگی اس ملنگی ده مانا ده چه سوال بکه اٹک بابا چاہتا ده ویلو چه سوالو نکاو ده ده عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ لب خلق ورکولی واپس کولی بای ده خو بزرگان تی چاہتا باو خواه چاہتا بابا جی سیب رحمت اللہ علیہ تو رنگو چاہتا بیلی یعنی مولای بابا بزرگ تیر شوی ده مجاہد چاہتا بیلی یا دا نور بزرگان چی تیر شوی دا غیبا چاہتا ویلی چی مالا منو غوالے دا خود اغی بزرگانو بیزتی کئی دوی دا دا اغی بزرگانو بیزتی دا اغی چی تسوالونا نکلی دی او نی دا چی پخپل جن سوک لگلی دی نو دا غی دا وفات نفس ولی دا شی سوک کئی دا بالکل دا کاروباری سوال گری دی چی یو سیز ولا ورنکے و توی زان خپل کار کودان لسه مزدوری کوا او دا فرشتو متعلقه اللہ سب قرآن کی احادیثو کی ذکر نشتا ممکن نچی دا قیامت ارس ختم شی تیبام جنت تبزی او چی امام پا پٹ منس کے پا جہر قیرت شروع کی روز تو خلقی سبحان اللہ ورطا ہو الحمدللہ دیوی سبحان اللہ دیوی امام با پیش شی تکبیر تحریمہ پا ذلکی با نوی دا خو زمان پا نیس شرط تا دا با خلی باندی وی اللہ اکبر لکی نکی گی خواہ نقیراتم پا لکی نکی پا خلیو پی خواہ مخواہ خلیو پی خوزی او دا دو رکاتو باندی دا تحییاتو نچی دی پاسی دسار پا مانزی که بیا واپس که ناستا نو دیر بیا دا غو کی بس صرف سجد سحوہ دیو کی بس دا کافی دا خواہ دا بل مرگری یو تپوس کئی چې زمون په وجوده کې یوه غټه کمره ده چې خاص د سبق او د لمونځ لپاره جوړه شوې ده هلته په علاقه کې جومات موجود دی نو آیا دغه کوټه کې جمع کیږي که نه کیږي که څه د خپل کور کې جمع کول یا په خپله حجره کې دننه کمره جوړول د لمانځه لپاره دا مناسب نه دی د جومات ته منځ لدي نبی علیه السلام فرمایي لا صلاة لجار المسجد الا في المسجد د جومات د ګول نمونځ د جومات کې پکار دی که په کور کې کوي نو کیږي خو ښه خبره نه ده پوره ثواب یې نه کیږي که د یو سړی یریږي د دښمن نه یا دشمنی وی یا بل سو عذری وی چی دا غیده وجی دا کور نبار تا وطل وطل گران وی نشی وطل اینو بیا پا خپل کور که بہتر دا کدی زان سر دا کور دو دری کس مرگری که جماعتو کنو خیر دی زان نم بیا دا سی وقتی مسکول شی خواه دا بل مرگری تا پوس کئی چی یو خدا دا رمضان ند دو دری روزی مخ که اولاد اوشی پورا رمضان که رو جی نینی ولی خدا که قضا رو جی نیسی نو سمره بنیسی چه سمره تی قضا شیمی بودی کمیاش تا یو کم دیر شوا یو کم دیر تو جی قضا دیو نیسی او کمیاش تا دیر شوا نو دیر شو رو جی دی قضا و نیسی
د میاشت اندازه دی وادي پلیت ځای باندې چې دی پلیت وي نجس وي نو هغه ځای کې مونږ نه دی په کار جانماز هلته اچول نه دی پکار پاک ځای باندې جانماز اچول په کار دی د شهید په قبر باندې سپینه جنډه ولګېدې دپاره په دې کې ثواب دی نه یې ضرورت نشته قبر باندې جنډې لګول دا شریعت کې منع دی په قبر یو نښه کول چې پې خپل مړې پېژنې نو دا شترې ثابت دي نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله مدینې منورې ته تشریف راوړه نو د هجرت نه پس یو صحابي دی حضرت عثمان ابن مزعون رضی الله عنه هغه وفات شو نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپله ورغې او یو صحابي دی حکم وکړ یو تیګه راواله په دې قبر کې حدیث پاک کې راځي چې هغه صحابي لاړ هغه تیګه درنه وه هغې نه شروع چتولې نو یې په خپله لاسونه مبارک سرګرم کړل اصحابی فرمایي د نبی علیه السلام د لیچو مبارک او هغه سپینوالی ورسره ما په دې سترګو کې دی هغه تیګه راوړه او په قبر د عثمان ابن مزعون رضی الله عنه کې کېښوده او یې فرمایل چې په دې به موږ خپل ورور پېژنو نو که په قبر د پېژنګلو دپاره سړي یو نښه کېږدي نو دا جایز دی او جنډې لګول په قبرونو باندې دا ښه خبره نه ده د شریعت کې څه خاص ثبوت نشته دی نوکونه په کوم ورځ اغېستی شي او کوم ځای کې نوکونه هر ورځ اغېستی شي نکونه لویول نه دي په کار بعض علما د زیارت ورځ دي کوي چې زیارت ورځ باندې نکونه اخیستل په کار دي په هر کې هر ورځ سي وي او هر ځای کې سړی نوکه اخیستی شي خو د نکونو دا چې کومې سي واخلي دا چونکې د انسان یو جز دی د احترام څیزونه دي دا د یو ځای کې خښ کي یا یو غالې ته دي وغورځئ ځکه د انسان د وجود یو جز دی نو چې په دې کې څه قسمه بیا دغه رانشي بې عزتي د انسان د وجود رانشي دارنګ یو سړی ویښته کټ کړي او هغه فالتو ویښته وي نو هغه هم داسې ځای کې غورځول په کار دي چې یو ځان له طرف وي ځکه د انسان سره د ټولو اجزاو دا محترم دی د عزت خاوند دی نو چې یو غالې ته وغورځئ هغه داسې بې ځایه غورځول چې خلک ویښ پرېږدي نه دي په کار یو سړی قرآن وایي چې یاره تی په ځای توی ووایي د سواد په ځای سینو وایي زوی په ځای دا خو ګوره داسې خبره ده چې دې کې پوره احتیاط په کار دی بعضې وخت کې د یو لفظ بل حرف په ځای که بل حرف ادا شي بالکل معنا کې فرق راځي مونږ به فاسد شي نو خدا ده چې سړی د قرآن په اصولو یا ځان پوه کړي ګوره مونږ خو د دنیا لپاره پوره زده کړه کوو نو که د مانځه لپاره مونږ کم از کم د مونږ دا سورت فاتحه یا کوم سورت چې سړی لولي نو که دا هم سړی د یو قاري صاحب سره دروازې لږ لږ دوه دوه حرف هم زده کوي انشاءالله څه ګرانه خبره نه ده دا ښځو جنازه درې ځایونو باندې کېښودل او بیا اوچتول دا هېڅ قسمه په شریعت کې داسې قسمه څه مسله نشته دی چې یاره یو ځای کې کېږدي بیا اوچته کې بیا کېږدي دا څه هسې زیاتي خبرې دي شریعت کې داسې قسمه څه خبره نشته دی دوی وایي چې د مانه په متیازو کې پی پی ا منی هغې قطرې محسوسېږي ډېر علاج مې وکړو افاقه نشته هر مانځه دپاره اودس کومه د معذورې مې وکړې در حقیقت معذورو چې یو سړی نه متیاز یو شان څاڅکي بیږي دا معذور دی یا مثلا پیپ راځي یا منی بار بار وځي دومره وخت ته نه میلاویږي چې دی په هغې کې اودس وکړي او دی پکې منځ وکړي نو دی معذور دی دی د هر وخت لپاره ځان له اودس کوي او په هغه وخت کې په دې یو مونځ هم کولی شي دوه هم کولی شي درې هم کولی شي وخت لپاره اودس پکار دی ماسپخین وخت لپاره مثلا اودس وکړه په دغه ماسپخین وخت کې پکې د دغه ماسپخین مونځ هم کولی شي بل ورسره قضا هم کولی شي نفل هم ورسره کولی شي او که چېرته دومره ټایم د ده اودس ټینګېدې شو متیازې ته نه تللې چې دی پکې د ماسپخین مونځ سره د اودس نه وکړي نو بیا دې ښکاره خبره ده چې بیا دې د اودس وکړي او هغه دغه دی وکړي دا هغه مزد دی وکړي پکې اوس د هغې نه پس بیا داسې لکه د یو د مانځه د ټایم نه پس دومره وقفه پکې کېدې شوه چې دنه یو شان متیازې نه بیدلې نو هغه د معذور په حکم کې بیا نه راځي د بل ملګري تپوس کوي چې امام صاحب نه وروستو غیبت وشي نو امام صاحب غیبت کوي مونځ کېږي که نه مونځ خو ځان له یو شی دی مونځ خو هر چا پسې کېږي غیبت ځان له یو ګناه ده او ډېره لویه ګناه ده غیبت ځان ته ساتل پکار دي او غیبت چې څوک د چا وکړي د ده ټولې نیکې هغه پسې لیکلې کېږي نو غیبت ځان له ګناه ده ځان ته ساتل پکار دي
یو سړی سره کار کوم په بینک کې ملازم دی ما تنخوا د بینک د پیسو نه کوي نو دا تنخوا نو بینک کې ملازمت خو ښه خبره نه ده چې کوم بینک کې سودی کاروبار کېږي نو هغې سره هغه پیسې ښه خبره نه ده او دې نه ځان ساتل پکار دی خدای پاک متبادل روزګار به ولور کړي چې کوم بینک کې سودی کاروبار نه کېږي نو هغې کې خیر تنخوا اخیستلم جیز دي ځکه حدیث پاک کې د سود ممانعت راغلی دی چې سود کې وکالت کول شهادت کول د سود دپاره یا سود خوړل یا بل نه ورکول دا ټول په ګناه کې برابر دي بالکل حدیث الفاظ دي جی دا بل ملګري تپوس کوي زه بوډا سړی یم او یوازې مونځ کوم سړک یا سړک نه دغه نشم تللی نو جومات هم نږدې دی جومات نږدې و جومات ته ځان رسولی شي جومات ته تلل پکار دی او که یو سړی بالکل داسې څوک نه وي چې جومات ته یې بوځي په سړک باندې ګاډي د وهلو یریوي نو بیا ټیک د کور کولی شي عذر دی خو که څوک وي نو سی وي یا زوی وي یا یو بل څوک وي کور نه بار روځي هغه ته ما جومات ته بوځه او بوتلی شي نو پکار دی چې جومات ته مانځله لاړ شي دا بل ملګري وایي چې الک خو با جینې وخی خو چې جینې ځان دپاره الک دا ښه خبرې نه دي نه دې الک ځان ته جینې خوښوي او نه دې جینې ځان له الک خوښوي ها البته یو شی شته دی چې که چېرتې یو جینې یو الک یو جینې په نکاح اخیستل غواړي نو شریعت کې دا دي چې که دې داسې یو طریقه باندې هغه جینې مخ وویني یو طریقې کې فتنه هم ترې جوړېږي او نو دا بیا جواز شته دی او ساز چینه په خپل پلار الک روانی نو کو په دې خیالي وګوري چې د سره زو واده من پلار ورکی او دا الک ما خو خپل شکل نشي د جواز مشته دی خدا په دې خیالت باندې قتل چې د خواهش په بنیاد نه وي د فتنه نه جوړيږي ال دا قتل جایز دی خو خبره ده چې پلار الک لو واده کوي یا مو پلار الک نه تاسو پوسو کې جنې دی وته وجرا د لو کو کنه تاسو خو خلک نه دا کومونی بیا نه خو خپل فتنه جوړ شي دا رنګ یو جنې چې څوک چاله ورکی اومه ورته وي ولې دغه د جینۍ روسو سره بیا خوښه نه د هغې نه بیا لوی مصیبتونه جوړېږي نو په نکاح کې د الک او د جینۍ رضا او د هغوی نه تپوس کول دا ګوره ډېره ضروري خبره ده مونږ خلک په دې کې بې احتیاطي کوو بیا د هغې نه وروسته لوی مصیبت او لویه لانجه جوړه شي دې کې لیکلي دي جلالین شریف نمبر 2 صفحه 243 کې دی وی په 14 ماشه کې لیکلي دي چې دا سابقه په نومونو باره کې راغلي دي چې هر مصیبت لپاره کافی دي او تفصیل دا ګوره خبره داسې ده چې مصیبت الله لرګي الله نه ما سوا هیڅوک مصیبت نشي لرکولی نو په دې حاشیې کې حاشیې لیکلي دي باقاعده ماشې د برکت لپاره اصحاب کهف نیکان خلک وو بزرګان خلک وو قرآن حکیم کې ذکر راغلی دی خو په دې نیت نه کې د دې نومونه د وجه مانا الله مصیبت مانا نومونه لرکوي نه مصیبت الله لرکوي هسې برکت لپاره کوي چې یو سړی کېږي نو خیر څه بدیت یې نشته خو نیت په دی چې مصیبت راوستونکی الله دی لیکونکی الله دی دا به پوره نیت بهوي دا پټکی دا شملسونه پرې خودل پکار دي نو ارسومره چې ویده کې صحت نشتا او البته د دې املا د نیمې پورې علما لیکي پکار د سړی پرې دي لیکن کدا غي نه وګدې ډېر وګدې خو نه پکارې اسراف تي کې غي نه لندمي نو دې کې څه پروا نشته دي امام راتلو سره قبله ته ودرېږي او تکبیر شروع کی د نبی علیہ السلام طریقه وداوه چې امام بکله تکبیر اقامت شروع کړ او اقامت بخلاص شو نو نبی علیہ السلام مبارک بخی طرف ته مقتل او ګس طرف ته به مقتل اواز به وکړه صفو صفوفکم صفونه برابر کې یو بل سره نږدې ودرېږي اعتدلوا برابر شئ دا اواز به کړه تر دې حده پورې چې حضرت عمر فاروق رضی الله عنه بد مسلین رستو شو صفونو مینځ کې به ګرځېده چې کم سړی به رستو مخکې به کوئ مخکې چا نو دا پکار دا سنت طریقه ده کی طرف تم آواز پکار دے کہ اللہ مبخا صفونا نیخ کے صفونا برابر کے دے اسلامی طریقہ دا او بلکہ حدیث کی دا سری نبی علیہ السلام فرمائی کہ لَتُصَوَّنَّ صُفُوفَكُمْ صفونا برابر کے کہ صفونا مو برابر نکرنو اللہ بستا سمخونا زونا کاغی مو خلق دا صف دا برابری بالکل خیال نسار دے او بل لمٹا بے نیوزان تا بے نیز دیکھو او سو کسور دا مٹا دیونی او چلا نیزی جگڑا در سرکی او ایمال ای دکرا کرا نہ دے کہ جگڑ کول ندی پکار یو بل سره نږدې ودې دل پکار دی صفونو کې فاصله پرې خودل ندی پکار باقی حدیث کې راځي چې صفونو میان کې فاصله پاتې شي شیطان راځي دی کې ودري نو شیطان خو اسمت ته نخلاصي کې خدا د فساد د پاره راځي مونږ کې نقصان دی پیدا کوي
نبی علیہ السلام با قوما سجدہ و جلسہ کے باقاعدہ پورا احتیاط کو، جلسہ قوما سجدہ دا بے تقریبا برابر جو رکو چوکے نو پاسا دمرا ادرے گا چو سمرتا رکو کر لی دا سنت طریقہ دا، اکا دمرا نو ادرے گی نو کم از کم لاخو بنے گے او کم لا دے نیغا نکلا او نیغ لارے نو واجب دے پری خود دے، بلکہ بعض علماء چی سر نمز دے ہونا چھو نو دیکھے لگے احتیاط پکار دے، بعض خلق سجدے نو چت سملے نیغا کر لینی چی بے سجدے لزی، بعض خلق رکو نو چت سملے نیغا کر لینی چی رکو لزی، دا گناہ دا خبرہ ندا جناب، ہر گناہ برتا اللہ پا توبہ و بخی، پردے مال در تا اللہ پا توبہ نبخ، چا مال چی دے وحلی اغب آغلا ورکے او یا با دا اغنا دا آغی مافی خواڑی، دا خیر نوافلو کے کسلے پا دویم رکات کے تر دا آخر پورے اوی اللہم ربنا پورے او بیا دریم رکات تپاجی سبحانک اللہم اوی نو خیر پورے، و دا من خلق چونکہ دا غا طریقہ و دا لگا گرانا دا بیا یو پوٹے لگ دا من خلق و بائن دا غرا زی عوام دی نو منگا مورتواو چی خیر دی نفلم دا سے کوئے لکا سلے چی عام کم سنت کئی پا دا غا طریقہ باندے کوئے، نور کا پنوافلو کے سلے پا دویم رکات کے دا عبدو و رسولو نا پس اللہم سولے دا درود شریف ہوئی اللہم ربنا ہوئی او بیا پاسی او بیا سبحانک اللہم من دریم کرکات شروع کی نو خیر دے، دا میو طریقہ دا پا نفلو کی گوارے پا فردو کی پا واجبو کی نا پا نفلو کی، او خودمونگا عوامو تا دا غسانا گوندی طریقہ مون خواہو چی بدا عبدو و رسولو ہوایا او بیا پاسا او بیا دا الحمدو نشورو کوا لکا سلے چی عام سنت کی دو کے چی رب العالمین امون فالفضل کرمون کی اللہ مون لدہ سی عبادت توفیق را کی، یا اللہ مون دا گناہ و دا گناہ دا اسبابو نا اساتے پروردگارا دا غی خلفائی راشیدین و پنشق دا مون روان کے اللہ غیصر دا مون حشر و نشر نصیب کے دو کے بازی بیماران دی کہ اللہ والا شفاور کی کسو قرض داران اللہ دا قرضون و نخلاص کی اللہ دا مون حلال رزق نصیب کی دا حرام و ندیم اللہ محفوظ اساتے اللہ دا فتنون اساتے اللہ کدا چامیاس کے روانی دشمنی طرف گرے دی والا پروغ و بدلے سمر مردگان چی وفات دی دو کے اللہ مغفرت تصیب کی او اللہ دا مون نرازی شی یا اللہ تا زمون نرازی شی اللہ مونگ دا دنیا و دا آخر دا غمون و نوسات دے اللہ دنیا و آخر کم دا خپل قہر و دا خپل غضب نمحفوظ کی کم حاجان سیبان چا حج دا تلی ری او سوک راغلی ری سوک پاتی دی غیر من اللہ پا خیر و رسولی کی اللہ دا طول و قبول شوی حج سرد عمرو سرد توافنونا نصیب و گرزولی کی آخر وقت دا اللہ زمون پا خلی دا کری